اوس دا چل کو چې دا ډیشبورډ چې دی ډیزاین کو او کم دغه چې دلته کې الریډي دی نه به دا شته ختم کو او صرف دا کارډز به پرېږدو موږ صرف سټیټسټیک شو کوو ټیک ده نو نور آپشنز ته به ضرورت نه وي خو صرف دغه کارډز به شو کېږي نو زه به راشم دلته کې د خپل کوډ ته او دا ټول فایلز به زه کم کلوز دا به هم کم مینیمایز صرف دا انډیکس فایل به دې زه اوپن کم او په دې انډیکس فایل کې به زه راواخلم کاونټ دلته کې به زه چیټ جی پی ټي ته وکړم چې ګیټ ټوټل پیشنټس کاونټ نو دلته کې به دې ماله کویري راکړي چې زه څنګه راغستی شم سلیکټ کاونټ سټار فرام پیشنټس ټیک شوه دغه شانتې زه کاونټ د دې ټوټل راغستی شم یا که زه دلته کې خپل اس کیو ایل ورله فایل چې دی دې کې ورته ووایم چې دا ورته زه ورکړم او زه ورته وایم چې get count of users where role is admin ٹھیک ده دې به admin چې څونه دی د هغې کاونټ دپاره ماله کویري راکړي select count star is admin count from دغه کویري شوه ټیک شوه نو دا کویري زه کله رن کم نو ماله به ریزلټ راکړي ټیک ده نو په دې طریقه باندې به زه کاونټ معلوم کم د ټول اول به زه دا راواخلم admin count بس کویری هم صحیح ده ټیک ده کویری به ورله ورکړم او دا کویری به زه بیا اکزیکیوټ کړم ټیک شوه بیا به زه داسې کار وکړم چې ایډمن کاونټ نه به زه دا ډیټا داسې راغستی شم ټیک شوه دا به زه دلته کې پیسټ کړم if result نو دی به ماله رو نه هغه ډیټا راوالي او کاونټ ډالر admin is equal to 0 by default په 0 او چې د څه کاونټ راواغستو admin count دقه صحیح دی ټیک ده admin count چې دی به 0 وي دلته به زه واخلم دا ټیک شوه یو admin count پي یو به شي $OPERATORCOUNT is equal to 0 operator count अब हम 0 patients PATINTS count ٹھیک شوه او دې نه علاوه چې د DOCTORS count ډاکټرز کاونټ او ورسره به صرف یو واخلم ټیسټس کاونټ چې څونه ټیسټونه مونږ کوو ټیک ده هغه به واخلو او دا به شي کویري مایسکیوال کویري او چې کله د دې ریزلټ راواخلو نو ایډمن کاونټ کې به د دغې ویلیو کیږو دغه شانتې ورسره به دا به زه کاپي کړم او دا به زه پیسټ کړم بل به شي چې اپریټر کاونټ OPERATOR ټیک شوه نو دا به شي اپریټر او دا به هم شي اپریټر کاونټ ټیک ده نو دوه کاونټس زموږ سره راغلو زه به په دې ډیشبورډ کې دا ډسپلی کړم دا بټن چې دا به زه ختمه کړم د دې څه کار نشته جنریټ رپورټ دا بټن صحیح ده او په دې رو کې چې دا monthly earning card example به پرېږدم او درې pending request card example ټیک شوه ایریا چارټس د چارټس دا کوم ایریا چې دا به ختم کړم دغه پاتې شو په خپل ځای او دا لاندې چې کوم سونه کوډ دی دا به دې زه لرې کړم ټیک ده د دې ضرورت نشته زه به دې کې صرف ځان سره دغه کارت ډسپلی کوم دا کوم کارت چې دی دا به ډسپلی کېږي صحیح ده نو په دې کې به زه دا اولنی کولاو کړم دې نه به زه دا لرې کړم او دا کوم کارت دی په دې کارت کې به ټیکسټ په دې به زه وکړم چې ټوټل
اډمنز به ورته زه ولیکم او دلته کې به زه دلته کې PHP کوډ ولیکم PHP echo $admin count ٹھیک ده نو څونه اډمن چې دی هغه بل ډسپلی شي اډمن څونه دي یو دی نو یو ډسپلی شو دلته ول اوس د دې سره دلته کې آیکان هم دی FA-user ٹھیک ده بل اپریټر آیکان به پکې یوز کول پکاري دا به بل به هم زه لري کم او دلته کې به زه ولیکم اپریټر کاونټ دا آیکانز پکې ما چینج کړل ٹھیک شو اپریټرز چې دی هغې د پنځه آیکان ولګاو دی بل ته مې دا آیکان ولګاو دغه شان دا بل چې دی دی به زه ایډیټ کړم بل به زموږ دپاره څه پکاري پیشنټس کاونټ صحیح شوه زموږ سره پیشنټس څونه دي ټوټل نو هغې لپاره به دا کویري زه ډوپلیکیټ کړم او بس PATIENTS پیشنټس کاونټ ٹھیک ده بس دې کې صرف نور اس چینجز هم نه دي پکار دغه لږ چینجز دي فرام پیشنټس او ویر ته پکې ضرورت نشته ټیک ده په دې کې چې زه ریفرش کړم هغه به هم راشي ما سره ما داسې کار وکړو چې دغه کویري چې د ټول لپاره ما کویري ولیکله هغه ډیټا ما راواغسته او په دې ویریبل کې سټور شي ټیک ده او هغه ټول چې دی به دلته کې ډسپلی کوم څنګه چې مې دا ډسپلی کړل ټیک شوه دغه ټول چې دی دا به زه په دې کې ډسپلی کوم په دې کې ما دا کار وکړو چې دا څونه ډیټا چې هغه مې پکې شو کړه admin counts operators patients doctors tests او د هغې لپاره ما اول دا ټول دغه کویري چې د سیم کویري ده خو بس دغه هغې پکې چینج کړو چې د هر یو لپاره ما کویري ولیکله ډیټا راواغستی شو بیا په هر یو کې چې ده بس د هغې مطابق ټایټل مو ورکړو او کومه ویلیو چې هغه مو ولیکله صحیح ده دلته کې کم ډیټا چې هغه ما ته ټول شو کړی شوه نو دې سره زموږ دا کم پروجیکټ چې لیبارټري منیجمنټ سیسټم ده دا پوره شو مطلب یو بیسک سیستم جوړ کړو چې په هغې کې د یو لیبارټري کم ډیټا چې ده هغه به کې مینیج کېږي او ټولو به کې وي نو اوس تاسو که په دې کې فردر فنکشنالټیز ایډ کولی شئ نو تاسو ته هم اوپن دغه دی چې په خپل به کې هم څه فنکشنالټي ایډ کړئ د کار پکې کول غواړئ کولی شئ لکه اوس چې ما کوم دا پیشنټ کړی دی ایډ پیشنټ ما داسې کار کړی دی چې د دې سره دا ټسټونه ایډ کېږي دا تاسو داسې هم کولی شئ چې پیشنټ دا کومه ډیټا چې ده د لپاسه نه ټیک شوه دا ټوله په کوم چې په دې جدا ټیبل کې سیو کېږي دلته کې پیشنټس ټیبل کې سیو کېږي دا تاسو د پیشنټ ډیټا اول جدا اخلئ او کله فرض که تاسو بیا ټیسټونه چې دي د هغې ریکارډ ساتئ نو که یو پیشنټ موجود وي نو ټیک تر هغه ډیټا به دوباره نه انټر کېږي خو د هغه لپاره صرف د ټیسټونو یو ریکارډ نه انټر کېږي په دې بل ټیبل کې ټیسټ ریکارډ ټیبل کې او که پیشنټ نه وي نو د ده د انټري وشي نو اوس په دې کې مختلف تاسو پورې باندې ډیپینډ کوي چې څونه دې کې تاسو امپرومنټ کول غواړئ کولی شئ پکې او په دې پسې نیکسټ زه دا سجیسټ کوم چې په دې پسې نیکسټ تاسو شروع کړئ دا دغه PHP PDO ټیک ده PHP PDO زه به سجیسټ کوم چې تاسو پسې نیکسټ دا شروع کړئ ځکه ما الریډي دلته کې کورس ایډ کړی هم دی پلی لیسټ کې که تاسو راشئ دلته کې د PHP PDO کورس چې دی دلته به موجود وي لرن دا یو دی لرن PHP PDO سپورټس ایونټ ویب سایټ په دې کې هم یو ویب سایټ جوړ کړی الریډي ټیک ده او په هغې کې مونږ سټپ بای سټپ چې دی ټوټل دغه کړی خو په هغې کې مونږ PDO میتډ یوز کړی دی چې هغه د دې نه لږ ایډوانس دی او سیکیور هم دی نو په دې کې هم ښه پوره ویډیوز دی تقریبا 60 ویډیوز دي او په دې کې یو بل پروجیکټ شوی دی چې پوره پکې دا هر څه ایکسپلین شوي دي چې تاسو ایډوانس PHP څنګه یوز کوئ